أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم په الله سره د شیطان رټلی شوي نه پناه غواړم په الله سره د شیطان رټلی شوي نه دې ته په عربۍ کې استعاذه وایي یعنی پناه نیول په الله پورې یا پناه غوښتل د الله نه قرآن کې یو څو آیتونو کې الله دا خبره کړې ده لکه الله وایي وإما ينزعنك من الشیطان نزغ فاستعذ بالله که چېرته شیطان راشي که نه او په تا حمله کوي او تا ګډوډ کوي نو څه چل وکړه پناه په الله پورې ونیسه فاستعذ بالله په بل ځای کې الله وایي وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین او اے پیغمبر ته داسې وایه چې اے الله زه پناه نیسم په تا پورې د شیطان د وسوسو نه د هغه د جادو نه د هغه د منترو نه واعوذ بك رب ان يحضرون او یا الله زه پناه نیسم په تا پورې د دې نه چې شیطانان حاضر شي ماته ولې شیطانان چې حاضر شي څه کېږي ګډوډ به یې کېږي دا دویم ځای کې الله دا خبره کړې په دریم ځای کې الله دا خبره کړې ده ادفع بالتي هي احسن جواب په ښایسته طریقې سره ورکوه دفاع په ښایسته طریقې سره کوه کیدی شي دا نن چې ستا دشمن دی سبا ستا صحیح ملګری شي بیا دغه آیتونو کې مخکې الله وایي واما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله او که چېرته شیطان راشي په تا حمله کوي تا وسوسې راځي تا ګډوډ کوي نو فاستعذ بالله پناه ونیسه په چا پورې په الله پورې دا اعوذ بالله چې موږ وایو دا په هغې باندې عمل دی ها دلته ته یو فایده ذکر کوم ډېره ناشنا فایده دا آیتونه چې ما کوم وایو سورت فصلت ته ادفع بالتي هي احسن دې کې دوه قسمه شیطانان ذکر شوي دي یو انسی جنی انسی یعنی چې دشمن دی او یو جنی پیره شیطان داغه ذکر دی الله وی دا کم شیطان چې انسانانو کې دی او دشمن دی د علاج دا دی چې ادفع بالتي هي احسن د سره په ښایسته طریقې سره تعامل وکړه نو د دې نه به دی متاثره شي نو خوی به څه شي بدل بشي دا طریقه ده ها دانی یو سړی تا ته کنځلي کوي ته ورته زر کنځلي کوي او ځان سپک کړی تا ورسره هم ځان سپک کړی او ظلم کوي ته ورسره هم ظلم کوي نه دا خو دې علاج شو هر چې دا بل دشمن دی دا چې کوم په پیریانو کې دی نو د دې علاج دا دی چې اعوذ بالله ووایه ځکه د هغه سره دا نه کېږي داسې نه چې ته وایې چې زه د سره هم ښایسته اخلاق استعمالوم چې د خوی څه شي بدل شي د هغه خوی نه بدلېږي د شیطان چې کوم پیرې دی د ده په طبیعت کې دا خبره پرته ده نو دوه دشمنان دي او د هر یو سره طریقه جدا ده انسانانو کې چې د ده سره ښایسته تعامل وکړه چې دی متاثره شي پیریانو کې چې د سره څه وکړه پناه په الله پورې ونیسه چې الله ماتې وساته او معمولي مه ګڼئ دا شیطان ګورئ تاسو وایئ چې یاره دا شیطان داسې معمولي څه دی او بس نه الله عام اعلان کړی دی یا بني آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنه سوره اعراف کې الله وی اے د آدم اولاده شیطان هم چېرته ګډوډ نه کړي لکه څرنګه چې ستاسو مور پلار د جنت نه راویستي د جنت نه آدم علیه السلام او بی بی حوا راویستي دي ته معمولي ګڼې دې کې الله ګوره موږ ته غیرت هم په موږ کې راتازه کوي کله دا خلک یو بل ته وایي که نه وایي ته ستا د پلار سره وایي د دې سړي دښمني وه
نو را ګرموي بس یعنی چې ته سره هم دشمني وکړه. دلته الله ته ته وایي ستا مور پلار یې د جنت نه راویستي دي او ته له خبره منې او ته په نقش قدم روانې، نو دا معمولی دشمن مه ګڼه. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. سورة فاطر کې الله وی شیطان ستاسو دشمن دی، دشمني ونیسئ. خیال هم دی که نه؟ داسې نه دی چې ستاسو دشمن دی او خبره ختمه شوه، ځکه چې دا ډېر خلک په خوله وایي چې شیطان زمونږ دشمن دی. دا ټول مسلمانان وایي، خو ډېر لږې پکې بیا دشمن نیسي، ځان تې ساتي. یاره شیطان زمونږ لوی دشمن دی او چې څه راته وایي منم یې، د دې څه مطلب شو؟ الله وی دشمن دی نو دشمنی ونیسا. انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير، ځکه چې د خپل ملګري د جهنم طرف ته رابلي. قسم یې خوړلی د الله په مخ کې، قسم فبعزتك لأغوینهم اجمعین. یا الله وی ستا په عزت مې د قسمي چې ستا د بندگان به ټول ګمراه کوم، الا عبادك منهم المخلصین، مگر هغه چې تا چاڼ کړي اخلاص پکې او تا ته نږدې بندګانې، نو په هغوی زما وس نه رسي. قرآن کې الله وی فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وی کله چې قرآن لولي نو پناه ونیسه په الله پورې د څه نه؟ د شیطان نه. نو مستحب طریقه دا جمهور العلماء قول دا چې مستحب، اگر که بعض ته واجب وي، چې قرآن تلاوت شروع کې نو اول به څه کې؟ اعوذ بالله به یو پیر، اعوذ بالله به یو پیر وي. سورت چې هر کله بل شروع کې نو بسم الله به وي. اوله کې چې تلاوت شروع کې اعوذ بالله مو وایه، بسم الله مو وایه. بیا چې بل سورت شروع کې صرف بسم الله، بیا اعوذ بالله نه. ځکه چې استعاذه دا د قرآن په اوله کې ده، قرأت په اوله کې. مانځه کې چې ته اوس په مانځه ودرېږې سبحانک اللهم دې ووایې او بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دې ووایې، بسم الله دې ووایې، سوره فاتحه دې شروع کړه، بس بیا به استعاذه نه وی. په بل صورت په بل رکعت کې به هم نه وی، او چې بل صورت شروع کې د هغې په اوله کې به هم نه وی. بس دقه یو پر اعوذ بالله څه دی؟ دا کافي دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پناه غواړم په الله سره د شیطان رټلی شوي نه. یو سړی وایي چې ولې د تلاوت په اوله کې ولې؟ نو د هغې جواب هغه دا دی، دې سره وي خوله صفا شي. هغه پالتو خبرې چې تا کمې کړي دي، غیبتونه، کنځلې، بدې ردې، نو چې ته اعوذ بالله وایې دا یو قسم د خولې صفایي ده. زه خپله خوله دې تیاره کړه دې ته چې ته پرې د الله کلام ووایې. پوه شوې که نه؟ ښه، دې د الله نه مرسته غواړي د هغه دشمن په مقابله کې چې هغه قسم خوړلی چې زه به دا بندگان د الله دا ګمراه کوم، نو هغه ته په اعلی اسانه د قرآن تلاوت ته نه پرېږدي، نه دې دین ته پرېږدي. او ښکلی دلیل پرې دی چې کله هم ته د قرآن درس شروع کړي او کله هم ته د قرآن تلاوت شروع کړي نو څه خوب به درځي، اګرمي به کې، کله به ډډه لګې، کله به سټ تاوې را تاوې، کله ګړۍ ته ټیم او ټیم. او سبحان الله چې کله د ګناه کار کې نو ته به ورته ووایې چې ټیم ختم دی، دی ویل که ټیم خو ډېر لږ نه و. د شپې چې سړی په طلایي کې سملي او دا انټرنیټ راوالي 2-3 ګنټې به کې واړی، که دې ګپ شپ لبوتو نو سهاره پورې د سره به بیټک کې کینی او دا خنداګانې او ټوکې ټقالې او کوه، هېڅ خبره نه ده. لوبو لبوزه په ګنټو ګنټو میچ ته لوبو ته دې ته ناسي،
په ګنټو ګنټو پکې بعض فحاشۍ ته ناسي، فلمونو ته، سندرو ته، دې ته خبرونو ته پکې بعض ناسي. خو چې کله د الله د کلام خبر راشي بس بیا به د سستي او خوب او مسئلې او کارونه او مرضونه او هر څه راتازه شي. عجیبه خبره، هر څه راتازه کېږي. نو ځکه وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم چې یا الله پناه راکړه د دې شیطان نه مې بچ کا چې ستا د دې کلام د تلاوت په صحیح طریقې سره وکړمه. بل دې کې حدیث کې راځي چې کله یو مسلمان تلاوت کوي نو د ملائک را نږدې شي د دې خولې ته د قرآن اوري، نو د ملائکو او د شیطانانو نه لګي دی یو بل سره. ملائک اوچت مخلوق ته د الله بندگان دي او دغه د الله دشمنان دي. نو دې د اعوذ بالله په دې وایي چې د دشمن د الله څه شي وتښتي، ځکه چې دوست د الله را روان دی. ګوره په دې استعاذه کې دا بنده عجزي ښکاره کوي الله ته چې یا الله تا پوری پناه نیسم، پناه غواړم په تا سره، زه کمزوری یم. دا پکې د نه معنی پرته ده که نه؟ که دې کمزوری نه وي بیا الله ته نه وي، خو دې کمزوری دی په دغه دشمن چې څو پورې الله موږ نه وي زور ورکړي نو موږ پې نشو زور ورکېدی. ځکه دا مسله یاده کوي پناه په هغه کارونو کې چې صرف په الله قادر دی نو صرف په الله پورې نیسي. په دغه مسلو کې غیر الله ته پناه وړه دا شرک دی. روا به یې پناه وړه روا پکې شتي؟ بلکل روا نشتی. مخلوق له بلکل پناه نشي وړی چې مخلوق پې قادر او حاضري. ته یو کس خواله ورشي ور ورته وټکوي چې ما پسې دشمن را روان دی ماله پناه راکړه، شرک دی؟ نه. په مسله ګوره ځان پوه کوئ. دا سرسري مسلې چې واوري نو دې نقصان ډېر جوړوي. دغې جهالته خو دی په مسله پوهه نه وي که نه، نو نور څه شروع کړي او وی درس کې ویلو چې غیر الله پورې پناه نیو دا کافر دی چې وایي چې پناه راکړه. نه، او به ګوري په څه کې دی په غیر الله پورې پناه نیسي. یو کار باندې مخلوق قادر دی هېڅ خبره نه ده، خو چې صرف په الله قادر دی او ته بیا مخلوق پورې دا پناه نیسي او هغه ته چغې وهي نو دا څه دی؟ دا شرک دی. ښه، اعوذ بالله پناه نیسم یا پناه غواړم په الله سره من الشیطان د شیطان الرجیم رټلی شوي نه. الشیطان په عربۍ ژبه کې مشتق دی د شطنه نه. شطنه لرې کېدو معنی پکې پرته ده. شطنه بعوده، نو شیطان کې معنی د لرې کېدو پرته ده. ولې؟ د ده طبیعت زموږ د طبیعت نه څه دی؟ لرې دی، ځکه چې د په طبیعت کې شر پروت دی، ځکه دته شیطان ویلی کېږي. دغه شان دی لرې دی د هر خیر نه، نو ځکه ورته شیطان ویلی کېږي. لرې دی د هر خیر نه، نو ځکه دته شیطان ویلی کېږي. الرجیم رټلی شوی. څه مطلب رټلی شوی؟ کوم ځای کې رټلی شوی؟ اسمانونو کې. څنګه رټلی شوی دی؟ الله وشړو د جنت نه او د اسمانونو نه د هر ځای نه الله وشړو، نو دی رټلی شوی دی، په ده لعنت ویلی شوی دی. اوس څه خیال دی چې یو سړی د داسې چا په لار روان شي چې هغه رټلی شوی نو دی به کامیاب شي؟ توانۍ په لار روان دی.